السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په نن ویډیو کې به مونږه اورینټیشن نه سنټرلایز لیفت او رائټ جسټیفای دا باندې به مونږ کار کوو. صحیح ده دوستانو. لکه ټاپ دی مونږ سره میډل الاین دی، باټن الاین دی، اور الاین ټیکس رائټ دی، اور سنټر دی او الاین ټیکس لیفت دی. په دې باندې به دوستانو نن موږ کار کوو. دا موږ څه شي دپاره استعمالوو؟ نو د دې استعمال چې کوم دی دا ډېر قیمتي شی دی. بیا ویډیو به انشاءالله موږ مرج باندې کوو او ریپ باندې به کوو. دوستانو په دې ویډیو کې به موږ انشاءالله تاسو په خدمت کې دا شپږو شیانو باندې کار کوو. نو هغه د استعمال څنګه کیږي؟ نو دوستانو ټول نه اول خو خبره داسې ده چې لکه مثال کې څه لیکن دي په دې ویډیو انشاءالله سبا ته اورینټیشن باندې به کوو. نو دوستانو په دې طریقې سره به موږ دا ټول کار سر ته رسوو. د ایم ایکس ایکسل نن موږ سره دویمه ویډیو ده. نو دوستانو موږ څرنګه کولی شو ګوره فار اګزامپل دا موږ سره ایکسل والا یو شیټ ده چې کله موږ سره ایکسل والا داسې شیټ کولاو شي نو بیا به موږ سره څه لیکن وي که نو کوم څه پاتې ولګېږي چې د سنټرلایز څنګه کیږي. نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره زه به تاسو ته څه لیکنې میکنې هم وکړم. لکه فار اګزامپل فادر نیم دی، نیم مه ورکړه، فادر نیم مه ورکړه، او په دې طریقې سره به داسې اډرس مه ورکړه. اډرس نه بعد کې مونږ رول نمبر ورکړه او رول نمبر کې اکاونټ نمبر ورکړه، اکاونټ نمبر ورکړه او بس. په دې دا به ټول ما سلیکټ کړو شفټ سره. شفټ چې کله ونیسې دا به ته خپل سیټینګ ته راولې او شفټ سره ته دا فاصله هم زیاتولی شي. نو په دې طریقې سره دوستانو دا تاسو کولی شو. نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره زه به تاسو ته لاړ شم او فار اګزامپل زه به دلته نه دا شفټ سره به زه دا ونیسم. ما سره ګوره اوس ګوره دغه کې زه ټاپ الاین ته لاړم که نه، ټاپ الاین ته کیسي ټول ټکسټ. اوس ګوره دلته نه ګوره په دې طریقې سره ټاپ الاین دی د سنټرلایز دی، منځ ته یې زه راولم، بلکل سنټر ته یې زه راولم. په دې طریقې سره څه شی دی سنټرلایز دی، بلکل درمیان کې به دې ځای نه راځي. صحیح ده که نه دوستانو؟ په دې طریقې سره ګوره دوستانو تاسو دا هم کولی شو. دوستانو په دې طریقې سره ګوره زه څنګه ما د ټول یو لیست باندې سلیکټ کړی دی. نو په دې طریقې سره ګوره تاسو ټاپ زه څنګه پاسه دا منځ ګوره سنټرلایز شو، بلکل سنټر ته راغله په دې طریقې سره. نو دوستانو په دې طریقې سره تاسو دا یوزینګ کولی شو، استعمال کولی شو. نو څه پکې مشکل نشته. نن مو د ویډیو وه، بیا به انشاءالله اورینټیشن ته ځو. اورینټیشن مونږ څنګه کوو، لیکن ټکسټ بدلونه سیټینګ هغه به مو انشاءالله بله ویډیو کې کوو. نو دوستانو په دې طریقې سره ګوره دا ته کلر چینج کولی شي. فار اګزامپل دا الاین دی، دا باندې تاسو ته ما بله ویډیو ټوله کړې وه. خو دوستانو په دې طریقې سره تاسو دا ټول هر څه کولی شو. نو فار اګزامپل ګوره دلته زه راغلم، که دې باندې زه کلیک کړم نو دا ما سره دې سایز کې راغلی دي. نو په دې طریقې سره تاسو دا رایټینګ او لاین او بارډر دا ټول چینج کولی شو. نو په دې طریقې سره دوستانو هر څه شی تاسو په دې طریقې سره کولی شو. نو که څه پکې مشکل راولو ګوره دې کې زه لیکنه کوم که نه اټومیټک سیسټم کې. نو فار اګزامپل دا دلته نه مې راوست، دلته کې دلته نه مې راوسته ګوره صحیح ده. په دې طریقې سره ګوره دا لیکن ما سره راولو بلکل خپل یو سیټینګ او د څه شي په ذریعې سره ټاپ الاین، سنټر الاین، باټن الاین دې ټول په دې طریقې سره موږ دا راولو. صحیح ده دوستانو. دا زموږ نننۍ ویډیو وه د ایم ایکس ایکسل دویم پارټ کو. بل ویډیو دپاره به انشاءالله موږ کوشش کوو چې تاسو ته ښه ویډیو جوړه کړو. او که زموږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړی نه وي نو زموږ یوټیوب چینل ته سبسکرایب کړه، بل آیکن باندې کلیک کړو، زموږ نوټیفیکیشن تاسو طرف آن شي. دوستانو څه پکې مشکل نشته. بل ویډیو دپاره به انشاءالله کوشش کوم چې تاسو ته بله ویډیو راوړم. السلام.